السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امید لرم چې ټول بخیر او برابر وي راځي نن د سره وړو کې شانتی کلیپ شیر کما لازمی وګوره د هیره پوری وګوره کو تاسو زما د یوټیوب چینل نی سبسکرایب کړئ نه سبسکرایب کړئ ویډیو د سره لازم شیر کړئ او لایک کړئ کو تاسو په خپل کلی کور کې اسی ناسي بے روزګار کارم نی نظر سره وړو کې شانتی ویډیو شیر کام دا کار لازمی وکړئ تاسو ځان له وړو کې شانتی دکانو باسه په دکان کې نی ځان له موټر سایکل والے د هولسیل کار شروع کړئ زه په خپل خپل گاډي کې هولسیل سلمینی کما سپلای نه کام په دې خپل گاډي کې د دکان نه او ماشاءالله کار مګر کړی تاسو ځان له گاډي والے یا موټر سایکل والے ته سپلای نه کوي یا ځان یو دکانو باسه نو ان شاء الله د پردی دیاړې نه بډې راخی کو تاسو اسی سوچو کې کنه نو بډې یو شاپر کې نه بډې یو شاپر کې بډې لولې کې بډې کې او یو روپۍ منافره چې پرچو نه خرسه او چې اسی هرسه کنه په خول سیل پر ریټو نو شل روپۍ منافره تاسو لا کوي په 160 فریوزي په 180 په 190 خو خپل خرسيږي ډیر شپه خو خپل جوړې په خول سیل پر ریټو چې پرچو نه خرسه او یو روپۍ جوړې پرس کا بس د زومبل په سره دا په 60 روپۍ باندې راځي خو خپل په 80 90 باندې خو خپل خرسيږي په 80 باندې دام لس پنځلس په هولسیل کې ګټي او چې پرچونی خرڅې نو دیرش پنځه دیرش روپۍ ګټي بیا پر ښکتا بسکټ راکړه په بسکټو کې خو دومره خاص منافع نه خو بیا هم په پرچون کې شل دیرش روپۍ خو ښکلې ګټي نو که تاسو کار مار نه وي نو ځان له در سره خو ښکلې کاروبار شروع کړئ نو بور کېږئ به هم نه او کار به هم کوي او پیسې به در سره پیسې صحت هم صحت برابري نو که تاسو زما دا ویډیو خوښه شوې نو لازمي در سره شیر کړئ او لایک کړئ که زما د یوټیوب چینل هم نه سبسکرایب کړئ نو چینل در سره هم سبسکرایب کړئ د ویډیو کتلو ډېره ډېره شکریہ د لوی الله په امان